د شمالي وزیرستان د تحصیل شوو مشرانو د بریګیډ کمانډر سپینوام سره د مقامي خلکو په ستونزو خبرې اترې کړي. پاکستان پوځ د سپیشل انویسټمنټ فیسیلیټیشن کونسل تر څارنې لاندې د جنوبي وزیرستان په زرمیلان سیمه کې د یوې ازمیښتي پروژې په ترڅ کې په لنډه موده کې 415 جریبه کرنیزه ځمکه د کرنې لپاره برابره کړې ده. د خیبر ضلع لوبغاړي مسعود افریدي په روسیا کې د جی ټی ایف ګلوبل تایکوانډو فیډریشن لخوا سره شوی د تایکوانډو ورلد کپ سیالیو کې 4 د سرو زرو او 1 د برونز میډل ګټلې دي. په باجوړ ضلع کې د امن او امان فضا برقرار ساتلو لپاره جوړ شوی لوی جرګه کې سیول او پوځي چارواکو او مختلف مکاتبې فکر سره تعلق لرونکو مشرانو ګډون کړي. د غونډې ګډونوالو د امن په ساتلو کې د ضلع انتظامیه پولیسو او امنیتي ځواکونو سره د خپلو همکارو په دوام ټینګار کړي.